Bismillah ar-Rahman ar-Rahim da Sharq Television dur khadamun lidun kawdun ko assalam alaikum badihla che rogh jul khushal us wakalo sai tas ta khabron ki khalas hema dostano la kasani tas pe yumtil hatsa ko da Sharq Television ta khabron ki bila bil muhim masail la waqt tur sot wani go da wulas waqtana da musbat jawab wel shi khushbakhtana usam yo zangri khabron la waqda che da Afghanistan madin dul mashtami په یو شمیر ولسوالیو کې د فساد مخنیوي لپاره د عامه پوهاوي پروګرامونه ترسره کړي دي. دغه پروګرامونه د ولسونو د پوهاوي لپاره تر څو وتوانېږي هغوی البته عدالت ته لاسرسی او همدغرنګه دغه امکاناتو په استفادې هغه خدمات چې په ولسوالیو کې وړاندې کېږي د هغوی دپاره خپله لاویو کي او د ولس خدمات صحیح کړي. موږ په دغه خبرونو کې په ځانګړې توګه په دریو مسایلو بس کوو چې هغه البته یو معرف دی، بل صحت او همدارنګه د څښاک د اوبو مسله ده چې درې واړه د انسان د ژوند مهمې اړتیاوې دي. نو دا چې له جګړې وروسته په افغانستان کې فساد تر ټولو جدي مسله وه او په دغه برخه کې دغه خدمات د ستاینې وړ دي چې د مدني ټولنو مجتمع ترسره کړي دي. موږ سره په اوسني بحث کې درانه میلمانه یار یو ښاغلی استاد عبداللطیف مل د مجتمع مسؤول حیض الله یوبي د مجتمع د نیټورک غړی او همدارنګه د بیسو د پوهنې مدیریت د څارنې غړی او ورسره عبدالرازق همدر د ژورنالیزم د ټریننګ یو تن استاد او همدارنګه زاهدالله ځلان د بټکوټ د پوهنې امریت اړوند غړی موږ سره په تالار کې هم ګډونوال شو چې د خبرونې په اوږدو کې به هغوی هم موږ سره خپلې پوښتنې شریکوي او خپلې تبصرې او معلومات هم شریکوي. هیله تر پایله موږ سره ملتیا وکړي. خو له هر څه وړاندې خپلو راغلو ټولو ګنو د سلیم شي هم سلیم شي بخیره شي تاسې تالار ګډونوال د خوراله شو تاسو سلیم شي بخیره شي او میلمنه ته خوراله شوی استاذه پیل کې راځو. موږ د یادې پروژې د ارزښت په اړه بحث لرو چې دغه پروژه تاسو په دغه ولسوالۍ کې پلې کړې تر کومه حده پورې مؤثریت او ستاسو اهداف څو په دې برخه کې حلیمي صاحب تاسو ته ستاسو همکارانو ته د باس درنو دوستانو ته نورو ګډونوالو ته او ستاسو اوریدونکو لیدونکو ته خپل سلام احترام وړاندې کوم. حلیمي صاحب دغه پروژه چې موږ تاسو باس پکو دا د خلکو د پوهاوی په وسیله د فساد را کمولو او د عامه خدماتو د بهتری پروژه ده. دا پروژه په بټیکوټ، کاما، بیسودو، روداتو او خیوې ولسوالۍ کې تطبیق شوه او دا د کارونه لا هم جریان لري. په دې پروژه کې بیلابیل فعالیتونه موږ لرله. معلوماتو ته لاسرسی په برخه کې موږ رسنیو، مدني ټولنو، کلیوالي شوراګانې، ولایتي شورا، محلي شوراګانې دا وروزلې ټریننګونه ورکړه. په ولایتي بودیجه جوړونه کې د رسنیو، د مدني ټولنو، د کلیوالي ولسوالۍ شوراګانو رول ترنوان لاندې ټریننګ کې هم موږ په یادو ولسوالیو کې په سلګونو ځوانانو خویندې وروزلې. د دې په څنګ کې د ټولنیز نظارت په وسیله باندې د فساد راکمول او د خدماتو بهتری پروګرامونه موږ ولرله. همدارنګ دولتي اداراتو کې ظرفیت لوړونه انجاب ټریننګ پروګرامونه موږ لرله. د دې په څنګ کې موږ په دې پروژه کې څېړنه لرله چې موږ خلکو نه د عامه خدماتو په برخه کې یو څېړنه ترسره کړه چې په هغې کې د 200 کسانو سره موږ مرکې وکړې. د دې په څنګ کې ګردي میزونه او راډیو میسیجونه د خلکو د پوهاوي کچې لوړولو لپاره په کار واچول شو. د دې تر څنګ یو دوه ډېر مؤثرې برنامې چې موږ لرلې هغه دا وې چې ولسوالۍ کې به موږ ولسوال په شمول د اړوند ادارو مسؤلین عامو خلکو سره په عام بحثونو کې کېنول، هغوی به خپلې ستونزې وړاندې کولې او دوی به خلکو ته مستقیما ځواب ووایه. د دې په څنګ کې ستاسو همکاران به هم شاید تاسو هم په خپل وخت کې رپورټونه په جوړ کړي. په ولایتي سطحه باندې هم موږ د دولتي ادارو رئیسان او د ولایت په استازیتوب باندې چارواکي راوست، مدني ټولنې، رسنیو، کلیوالي شوراګانو استازي هم راوست. په ولایتي کچه کنفرانسونه اول ته خلکو خپلې ستونزې مستقیما د چارواکو سره شریکې کړې او هغوی ځوابونه وویل. ورته ډېر ګټور پروګرامونه د دې پروژې په ترڅ کې موږ لرله. زموږ عمده هدف دا و چې موږ په یادو ولسوالیو کې په درې
خدماتی ادارو باندې بحث ولرو او هغه باندې تمرکز وکړو چې پاره کې د پوهنې برخه وا او د روغتیا برخه وا او د ښاک د پاک اوبو برخه وا چې پاره کې مونږ ستونزې پیدا کولې او چارواکو سره شریکولې او په دې برخه کې مونږ ډېرې ستونزې هم پیدا کړې ځینې ستونزې حل شوې ځینې ستونزو حل ژمنه وشوه نو زه غواړم چې دغه ستونزو ته لنډه اشاره وکړم بیا ممکن ځینې دوستان پوښتنې هم ولري دوی به هم ځینې مسایلو باندې بحث لري خو زه مخکې د دې نه چې ستونزو باندې بحث وکړم یو یادونه ضرور ګڼم او هغه دا ده چې مونږ کله د 2001 کال نه وروسته په ستونزو غږېږو باید مونږ دا هم هېره نه کړو چې مونږ بېنیله سړه وړنې هم په دې برخه کې لرو د افغانستان په تاریخ کې که مونږ وګورو د پوهنې په برخه کې دغه پرمختیاوې چې د 2001 کال نه تر اوسه رامنځته شوي هېڅ د افغانستان په تاریخ کې مونږ نه لرلې د 9 میلیونو په شاوخوا کې ماشومان ښوونځیو ته ځي او تقریبا 40% ښوونځي زموږ ودانۍ لري چې د 2000 نه زیات ښوونځي مونږ په هېواد کې لرو د دې په څنګ کې مونږ همدا اوس د 10000 نه زیات محصلین چې په خارج کې په ماسټرۍ او دکتوراو کې بېلابېلو هېوادونو کې په درس بوخت دي مونږ یې لرو مونږ همدا اوس د 3 لکو نه زیات په لوړو زده کړو کې محصلین زموږ درس لري یعنې مونږ د پوهنې په برخه کې ډېرې لاسته راوړنې لرو همدارنګ روغتیا په برخه کې هم مونږ دا ولسوالۍ کچه باندې چې کوم کلینیکونه مونږ لرو حتی ځینې ځایونو کې ځینې ولسوالۍ کې د کریو په کچه مونږ کلینیکونه لرو خدمات لرو حتی دغه مونږ په تېرو وختو کې نه لرل مونږ به په ولایت کې روغتون لرو د ولسوالۍ په کچه باندې مونږ هېڅ روغتون نه لرل یعنې دا کافي اندازه پرمختګونه دي چې مونږ یې ګورو د دې په څنګ کې د څښاک پاکو اوبو په برخه کې هم ډېر کار شوی په یادو ولسوالیو کې نو مونږ په دې هم باید سترګې پټ ونه کړو چې مونږ ډېرې لاسته راوړنې هم لرو خو د دې په څنګ کې چې مونږ لاسته راوړنې لرو مونږ ستونزې هم لرو یو ستونزه چې متاسفانه به ووایو هغه دا ده چې لکه دغه پروژې نوم چې دی د خلکو د پوهاوي د لوړولو په صورت کې د فساد راکمول نو زه به دلته دومره ووایم چې متاسفانه به ووایو په افغانستان کې که مونږ درې عمده ستونزې یادې کړو ممکن یو پکې فساد وسي فساد چې دی ده بېلابېلو ستونزو ته لار هواروي فساد جګړې ته لار هواروي فساد په دولت کې د خدماتو ضعف ته لار برابروي چې د خلکو نارضایت سبب کیږي نو لا هم په دولتي ادارو کې فساد یو غټه ستونزه ده نو د دې په څنګ کې په خپله په ځینې اداراتو کې تاسو ګورئ په دولتي ادارو کې چې هلته د پیسو په بدل کې خلک مقرریږي او هغوی بیا نو تاسو پوهیږئ چې بیا څه ډول به خدمات وړاندې کړي نو دا ستونزې هم شته دی هغه ستونزې چې مونږ په یادو ولسوالۍ کې د خلکو سره د مرکو په ترڅ کې خلکو سره د نیغ په نیغه ملاقاتونو لیدلو په ترڅ کې مونږ لیدلي هغه به زه شریکې کړم د پوهنې په برخه کې عموما د ښوونکو کموالی په تېره بیا د ښځینه ښوونکو کموالی د ښوونځیو ودانیو کموالی البته یو خوشبختي هم مونږ لرو چې سږکال به په ډېرو ولسوالیو کې د ښوونځیو نوې ودانۍ جوړېږي په بټي کوټ کې مونږ شاهد یو چې 10 د ښوونځیو نوې ودانۍ ښه مونږ 2 د ښوونځیو ودانۍ په یوازې په بټي کوټ کې لرو همدغسې د 8 نه تر 40 پورې د ښوونځیو ودانۍ په اړه ولسوالۍ کې ننګرهار کې اړتیا ده په پام سره جوړېږي خو بیا هم ودانۍ کمې دي د ښوونکو ماشونه چې مونږ ښوونکو سره غږېدلو په وخت باندې نه ورکول کېږي د ایم پی سي په وسیله چې ورکول کېږي دې کې ډېر زیات مشکلات موجود وو ښوونکو د ښارګوټو ستونزه عموما یو غټه ستونزه وه د مسلکي ښوونکو کموالی د دې په څنګ کې په نورو یو شمېر نورو ولسوالیو کې په ځانګړې توګه خېوي ولسوالۍ کې د ښوونکو ځمکو غصب دا یو جدي مسله وه درسي کتابونه چې مونږ څومره ولیده خلکو زده کوونکو ښوونکو حتی د لیسو مدیرانو وویله چې مونږ ته کافي اندازه درسي توکي نه رارسي درسي کتابونه نه رارسي او بیا په وخت هم نه رارسي د دې په څنګ کې درسي مواد کتابتون لابراتوار دا هم په ښوونځیو کې ستونزه وه ځینې ښوونځیو بیا که ودانۍ لرودل نو هغوی دغه نه لرل د احاطې نه لرلې تشنابونو د څښلو پاکو اوبو
ستونزې په ښوونځیو کې مونږ سره خلکو شریکې کړې. د دې په څنګ کې د روغتیا په برخه کې هم ځینې ستونزې موجودې وې. یو دا ده چې دا کلینیکونو کې معمولا پرسونل کم وي او ښځینه پرسونل بیا ډېر کم دي. د دوا کمبود په کلینیکونو کې یو ستونزه وه. په واسطه او روابطو باندې د دوا ورکول، د دوا کیفیت کمزورتیا، همدارنګ ځینې روغتیایي کارکوونکو سره ډاکترانو سره چې مونږ غږېدو، هغوی لا هم دا ستونزه لري چې د دوی معاشونه په وخت باندې نه ورکول کېږي. د سوی طرزی کوم خواړه چې کلینیکونو کې توضیح کېږي، هغه هم د خلکو په وینا باندې چې مونږ سره شریکې کړي و، هغه په واسطو باندې ورکول کېږي. لحاظدار سړي ته ورکول کېږي، مستحق خلکو ته نه ورکول کېږي. همدارنګ په کلینیکونو کې وي، هغه څوک چې لحاظ لري، ناز لري، هغوی راځي، هر وخت انتظار نه کوي، دوا اخلي او مریض یې کتل کېږي، فوق العاده ځي، او غریب خلک چې دي هغوی ته توجه نه کېږي. نو دا عموما د روغتیا په برخه کې ستونزې وې چې مونږ سره شریکې شوې. د څښلو اوبو په برخه کې هم ستونزې موجودې وې، اوس هم موجودې دي. سره دې چې په دې یادو ولسوالیو کې د کلیو پراختیا وزارت دخوا، د نورو خیریه ټولنو اداراتو دخوا، انجوګانو دخوا، د څښلو پاکو اوبو برخه کې کارونه هم روان دي، خو دا چې اړتیا ډېره ده خلکو ته، بیا هم لا هم کمبود موجود دی. پخوانۍ څاګانې وچې شوي، اوبې لاندې تللي دي، دا اوبه چې دي غیر صحي دي د اکثره څاګانو، او څاګانې هم کمې دي د خلکو د ضرورت څومره چې ضرورت تیا ورنه دي. نو دا هغه ستونزې وې چې مونږ سره د خلکو دخوا شریکې شوې. یو د خوشبختۍ خبره دا وه چې مونږ کله په ولایتي کچه باندې یو بحث لاره، او د دې ادارو رئیسان او مسؤولین او د ولایت استازي مونږ راغوښتي وو، هغوی د دغه ستونزو د اواري ډېره ژمنه ورکړه. او د روغتیا په برخه کې چې اډه اداره کار کوي په ننګرهار کې، هغوی مسؤولین مونږ په هغه پروګرام کې راغوښتي وو، هغوی هم د ډېرو ستونزو د اواري ژمنه ورکړه. مونږ لا هم ژمن یو چې د دغه ستونزو د بیا شریکولو دپاره یو بل ولایتي کچه باندې یو کانفرنس جوړ کړو، چې رئیسان به ورته راغواړو او د خلکو پوښتنو ته به دوی مخامخ ځواب وي. ډېر مننه کوم استاذ، مننه کوم. ایوي صاحب، تاسې د دغه نیټورک غړي یاست، یو عملاً تاسو په دې برخه کې کار کوئ، پولیس والی کې مجموع کې دغه څارنه یا ستاسو دغه د عامې پوهاوي پروګرامونه چې د مدني ټولنو مشتمې د خوند درکړل شوي، ستاسو ته ګټه څه وه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د شرق تلویزیون کارکوونکو او د میز ګډونوالو، تالار کې راغلو مېلمنو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. واقعاً چې انسانان چې ضرورت لري، دو برخو ته ډېره اړتیا لري، چې هغه صحت دی او معرف دی، او دا ډېرې اهمې برخې وي چې د مجتمع دفتر دغې ته دا پروژه ځانګړې کړې وه. په دې کې واقعاً ډېر کار وشو، او ډېر اړینه خبره ده، ځکه زموږ خلک چې دي وروسته پاتې دي، بې تعلیمه دي اکثریت، او په دغه شیانو باندې ډېر نه پوهېږي. که داسې خلک دغسې خیرې موسسې وي او دغسې یو پیغام انتقال کړي، نو انشاءالله یو مثبت تغیرات رامنځته کېږي. موږ په بیسودو ولسوالۍ کې د دغه نیټورک د لارې چې موږ عملاً د مجتمع دفتر لخوا یو څه ټرینینګونه واخیستل، او هغه د اطلاعاتو د لاسرسي قانون په اړه وي، او د عدالت غوښتنې مختلفې برخې وي، چې هغه موږ ټرینینګونه واخیسته او بیا هم عملاً ساحې ته لاړو. موږ د معرف د ساحې نه ډېره لیدنه وکړه. په څنګ کې په بیسودو ولسوالۍ کې یو رسمي کلینیک لرو، چې هغې نه هم لیدنه وکړه. په مجموع کې په معرف کې استاد یادونه وکړه، ډېرې زیاتې ستونزې وي. اوس چې معرف ورسره لاسو ګرېوان دی، اساسي ستونزې چې اوس دستي موجودې دي او هلته اړتیا لري، باید حل شي، لا تر اوسه حل شوي نه دي، نو هغه د معلمینو کمبود دی. اوس مسلکي او غیر مسلکي لا تر اوسه پورې موږ نه شو تصفیه کولای. اوس یوازې معلم چې وي، که مسلکي وي که غیر مسلکي وي، چې دولسم لږ تر لږه سل څوک ولاړ وي، شپاړسم نه فارغ وي، چې په کټ سم ته ودرېږي، شاګردان کنټرول کې دومره څوک نه لرو، مسلکي برخې ته چې رسېږو لا ډېره لرې خبره ده. دا تقریبا په بیسودو ولسوالۍ کې معرف درې سوه شپږ نوي حق زمي ښوونکي ګمارلي دي.
معرب بانی من غجر سوال دل تدی نگران معرب تا وزارت بانی مغ کوچه دخا مالی می‌چی تا سه حکومت مقرره وی داد رسمی مقرر که داد بره خیلی یه خوی گرته داده چه داغ مالی مطمئن شی چه زیوزی که ماش لرم وظیفه لرم بلخوابونه زیو دی شاگردان تا پا اخلاص کرده ایوی سی معلومات مستی والی دولت دا کار نکدی بودیش رسمی مالی مقرر که اگوی حکومت مالی مقرر اصلا دسته چه من جد سوم رخ خبری دی معرف سر او کرده دی نیم معرف سر بیا من گه وزارت تا هم د سواد زده کرده دی مین سرم به خبری من شریک کرده دی من دا خبری اگوی سر شریک کرده دی داغ مالی من چی تاسی حکومت مالی دا پیوز دادی چه رسمی مالی مقرر که دیر خانه دا آقای پزاب که وی چه باس تو ارکوال در جمهور سلایت کردی باس نمون تو سلایت که نده وزیرم دوم را امکانات پکاره چه چه مگه بودیجه لرین که شابی بودیجه لروی اده بلی برخین بودیجه زنگلی که و حقوزامه مالی مونی سو دیوکار مشکل پی حلو و من تا مگه وی رئیس جمهور دادا پیشنهادو نکردی چه رئیس جمهور باس تو ارکی او رسمی مالی مقرر شی دستون زباواره شی بل په صحیح برخه کې یو ستونزه دا وه چې ډېر د ولسوالیو کې وسایل هم کم وه او ځینې بعضې موسسو یو څه دغه ورکړي وو دوایي او ډاکټران یې ګمارلي وو ستونزې دا وې چې ډاکټران وې چې موږ څلور میاشتې کېږي چې موږ څلور میاشتې کېږي مقرري معاش نه دی راکړل شوی او بله دا چې دوایي چې ده هغه کافي اندازه باندې دوایي نه ورکول کېږي دا دوایي باید موږ ته راکړل شي دا ستونزی هم دا مربوطه اداره سره هم من شریکی کرده دا اوی زواب داو چه من دا اوی پا وخر سوالی دا ستونزه نشتا اوز دلتا دا ثابت نشوا چه دستی و گرده میز باید آمده شی چه دا موسیسا و ما دا کلینیکون و مشران یا دا کلینیکون داکتران مخ با مخ دا اسی تالاق لکه اوز چه آمده دا اوی سکی نمول چه چه درا شرشتی تا چه ورکلی دا اوی چرتا دی خرج کړی دی کورته وړی دی کوم مریض دی ورته استاد اشاره وکړ چې موږ هغه سر ناس یا هغه ځنې ژمنې وکړو چې موږ به هڅه وکړو هغه مشکلات چې د صحت په برخه کې موجود دي هغه ته به حل لارو ګورو خبرې موږ د استاد دی د همدوی په لارښوونه او د همدوی په همکارۍ باندې موږ یو ټیم کابل ته لاړو ما مخکې وی چې موږ د سواز زده کړې د مهم سره کېناستو او په څنګ کې بیا د صحت وزارت د پالیسی رئیس سره دا خبر شریک کړی دی اخر من تزاب دا و خبر نه بودی حالت نه و چې دا موږ د موسسې سره شریکو او ستاسو ستونزې به حل کړي بل دا چې مامورین د معاش نه ورکړل شوی هغوی دا وایي چې مامورین ته یا ډاکټران ته موږ معاش په هغه صورت کې ورکوو چې هغه خدمات چې موږ ورته ټارګټ کړي چې هغوی دا ترسره کړي نو بیا ډاکټران سره چې خبرې شریکوي هغوی وایي چې موږ سره داسې ټارګټ راکړل شوی چې مثلا عملیاتونه باید د ولادت عملیاتونه باید دیرش ټارګټ من پوره کړو هغوی وایي چې روغ انسان څنګه عملیات کړو او بله خبره دا یعنې فکر کوو چې هغوی دا خبره چې کومه کوي چې هر څه اصلاح دي روغ انسان څنګه عملیات کړو فکر نه کوي په شفاخانو کې مراجعین ډېر زیات دي خلکو ته نوبت نشته مثلا موږ مرکزی روغتونونه وخت دلته خلک میاشتې میاشتې انتظار وباسي د یو عملیات دپاره دا چې که بهانه جوړېږي چې موږ څنګه خلک عملیات کړو دا څومره معقوله ګڼئ تاسو نه دا خو اصلي زمونږ په تحلیل باندې او زمونږ په څېړنه چې موږ کتنه وکړله اساسي خبره دا ده چې د بیسودو ولسوالۍ د ښار سره ډېره نږدې ولسوالۍ ده مجموعي بحث کوو که په دغه برخه کې څه فکر کوئ مجموعي کې ډېر کم خلک کلینیکونو ته ولې راځي هغه کم ځکه راځي چې هغوی د غریب تر ښاره پورې امکانات نه لري چې دوی خپل مریض ښار ته ولایت مرکز ته انتقال کړي هغه خلک چې پیسې لري او ښه دي ژوند یې ښه دی هغوی وایي چې دلته خدمات نشته دلته مریض مري موږ یې ښار شخصي شفخانه وویشه یا شخصي ته وړو او یا مرکزي شفخانې ته وړو نو دلته ستونزه دا ده چې دلته دوی ته ټارګټ نه پوره کېږي یا چې ټارګټ پوره نه شو دوته معاش مستحق دي که نه معاش نه ورکوي یو ډول تشویق یا هڅونه نه ده چې مثلا هغه روغتونونه چې هغوی فعال نه دي په صحیح شکل سره کار نه کوي خلک په اعتماد نه کوي چې هغوی فعالیتونو ته دوام ورکړي خلک په اعتماد پیدا کړي الله به هغوی ته معاش ورکول کېږي او سلسله به جاري شي یعنی یوه ښه هڅونه نه ده دا د هغوی ځواب په دا ده موږ دا خبرې ورسره شریکې کړي هغوی ځواب دا ده چې دا صحیح ده درسته ده چې موږ باید خدمات وړاندې کړو او خلک موږ نه رضایت ولري او موږ ته خلک راشي خبره دې کې دا ده چې هغوی وایي چې څوک موږ ته راشي موږ ښه خدمات عرضه کړي او بله خبره دا ده چې موږ معاش تر اوسه نه دی اخیستی معاش نه راکول کېږي یا موږ هم زړه نه غواړي چې معاش رانه کول شي هغه کار مفت کار څوک نه کوي اساسي خبره دا ده چې معاش ور نه کړل شي هغوی صحیح ډول کار نه ترسره کېږي د معرف په برخه کې یو ستونزه مې ویلې هغه پاتې شوه رانه چې هغه د کتابونو ستونزه ده تقریبا د
درې څلور کلو په اوږدو کې د اووم نه تر نهم صنفه پورې هیڅ کتاب نه دی چاپ شوی او که د مرکز په سطحه چاپ شوی ډېر محدودو ولایتو ته به لاړ شوی یا به ډېر کم لاړ شوی دا ډېره لویه ستونزه ده ډېر دې ته ورته دی په دغه برخه کې تاسو دغه مشکل په وزارت کې له مسؤلینو سره شریک دی هغوی ځواب څوک په دې برخه کې هو دا هم شریکه کړې ده د مسؤلینو ځواب دا و چې موږ مشکل خو دا و چې د ګاونډي هیواد پاکستان سره زموږ ستونزه دا پیدا شوه چې مخکې کتابونه چاپ شوي وو او هغه چې څو پورې دغه ته رسېدل څو دفعې ایسار شول او ستونزې پیدا شوې لاره بنده شوه څو کاله پخوانۍ خبره ده خو اوس مهال کې وروسته قرارداد موږ وایي د ایران سره وکړو چې کتابونه هلته چاپ شي نو هغې کې مو ډېر وخت ولګېدو چې قرارداد کېږي او کتاب چاپېږي تر اوسه کتاب نه دی هغوی دا وه چې کتاب راځي راتلونکي تعلیمي کال د کتاب رسېږي د هغوی ځواب دا همدا څه غواړم تاسو سره په همدغه مسئله بحث ولرو تاسو د فساد مخنیوي برخې چې کوم ټرینینګونه درکول شوي یا کوم لارښوونه شوي دي ستاسو په کارونو کې څومره مثبت تغیرات رامنځته شوي په دې برخه کې بسم الله الرحمن الرحیم زم په خپل وار د شرق تلویزیون ټولو لیدونکو کتونکو ته سلامونه وړاندې کوم او د میز ګډونوالو سلامونه وړاندې کوم صرف دومره ویل شم ستاسو د سوال په ځواب کې چې کله د مشتبه د دفتر غړو موږ د ټرینینګونه په دې برخه کې راکول بیلابیل استادان راوستي وو کله موږ د خپل ولسوالۍ د سره کیس کول او مقایسه کولم موږ دا معلومات کېدل چې په کامه کې په بیلابیلو برخو کې فساد ډېر کار کوي مثلا د کامې شاروالي پنځه کاله کېدل چې دولت حساب نه ورکړی بلکې موږ په کامه کې یو میله لرو چې اله چار شنبل ته خلک راځي په میله کې بیلابیل شیان خرڅېږي نندارې ته وړاندې کېږي دا شاروال چې وو پنځه کاله پورې تقریبا پنځه کاله پورې کېږي دولت هیڅ حساب نه ورکړی دولتوالۍ په کچه حساب ورته نه ورکړی دا په خپله د دې میاشتنی ټیکس ته چې هغه شاروال ته جمع کېده خو دا د دولت نام داسې پټ پاتې وو او نه دولت ته ښکاره شوی وو نو پنځه کاله څلور زر کې دا ډېرې پیسې برابرېدلې دا مشتمل د دفتر غړو په سلا مشوره باندې او د دې په هلو ځلو باندې چې دې موږ ته ټرینینګونه راکړه هغه برخې چې موږ ته ګونګې وې موږ خپلې شاروالۍ ته خپلې ولسوالۍ ته موږ د یوه لیدلوري نه کتل خو زموږ لیدلوری بېل وو او د مشتمل غړو لیدلوری بېل وو ځکه دوی چې کله دغه پروسه په ټول افغانستان کې پلي کوله دا پروسه به داسې نه وه چې یو نفر به پلی کړی وي دا به په ګډه باندې پلی شوی دی او بېلابېلو نقطو ته پام شوی دی همدې خاطر دوی زموږ په ولسوالۍ کې دا ستونزه لیدله دا ستونزه لیدله دغه ستونزه رابرسېره کړله او هغه شاروال یوازې دا نه چې شاروال مطلب دلته د پوهنې په برخه کې همدغه ستونزې موجودې وي چې ځینې داسې استادانو چې په مکتبونو کې مقرر شوي وو شاګردانو د هغې نه ډېر تنګ راغلي وو مثلا د تدریس هغه میتود یې ښه نه وو شاګردان ډېر تنګ راغلي وو یا دا چې په کومه برخه کې کوم استادانو کار کوو په هماغه برخه کې دوی وړتیا نه لرله دا ټول چې راسره کېدل وروستۍ نقطه یې بېرته بیا فساد ته راتله چې دلته پیسې اخیستل شوي دي یا پیسې ترمنځ تقسیم شوي دي په همدې وجه باندې همدغه دغه پروسه دغه کومه پروسه چې په کامه کې پلی شوله زموږ لپاره ډېره ګټوره وه موږ ته ډېر عجیب عجیب نقطې راغلي څه موږ په ځانګړې توګه د بودیجې یا د ولایتي بودیجې جوړونې برخه کې تاسو ته ټرینینګونه درکړل شوي وو شاروالۍ مسله تاسو یاده کړه عملا تاسو ترلاسه کړئ چې هغه هم د منطقې لپاره هم د دولت لپاره فایده به کوي عمل دا وشو چې د مشتمل د دفتر کې ډېر راغلل موږ لاړلو د دې په مرسته موږ د کامې ولسوالۍ شاروال سره ناسته وکړله چې په دغه غونډه کې د کامې ولسوالۍ موجود کومندان هم موجود وو دغه شاروال موږ کېنو یو ګردې میز موږ جوړ کړو موږ دغه شاروال نه پوښتنې وکړلې هغه نکات چې موږ ځان سره نوټ کړي وو چې په کامه کې دغه مشکلات شته مثلا شاروال دا ادا کوله چې زه دا کمې پیسې چې ماته لاسته راځي زه په دې پیسو باندې د مارکیټونو په مخ کې هغه ویلي چې هغه یا کثافت دانۍ دغه دا شیان ما جوړ کړي دي دغه د کامې ځینې بازارونه دا ما پاک کړي دي خو عملا موږ سره عکسونه موجود دي چې نه هغه پاک شوي وو نه هلته کار شوی وو نو بیا موږ شاروال بیت هم هغې ته دغه مخ ور واړوو ما کار اوس پلی شوی دی او کار روان دی یعنې فکر کوي چې پرمختګ شوی په دغه برخه کې اوس مهال راځو په عین وضعیت کې موږ د صحت په اړه هم غواړم بحث درسره ولرو کامه کې صحي حالت په اړه راسره بحث ولرئ کوم طرف ته تله فکر کوي تاسو کوم نظارت کړی دی هغه راوروسته کوم بهبود رامنځته شوی دی کامه کې موږ دوه دولتي کلینیکونه لرو چې یو د ولسوالۍ سره نږدې د سنګر سره په کرایه کې موقعیت لري یو له هغې وروسته جوړ شوی دی چې د مختم بابا په نوم باندې یادېږي کله چې کامې ته داخلېږي لومړنی کلینیک مختم بابا راځي
کله چې د مجتمع د دفتر غړو موږ ته په همدې برخه کې ټرینینګونه راکول، بیا اصله موضوع دا وه چې ډاکترانو یو دا ستونزه بیانوله چې موږ تقریبا مخکې دغه استادانو یادمه کړې ده چې درې څلور میاشتې کېږي موږ ته معاشات نه دي راکول شوي. دا ستونزه وه، ولې که چېرته راشي، که چېرته د ډاکټر پیسې ته راشو، د ډاکټر دغه مسله پر موږ لږ راوسپړو، همدغه ډاکټر دی چې انسان د ځمکې پر مخ ښه روانولی شي او انسان د ځمکې تل ته ښکته کولی شي. دا ضرور نه وه چې دوی دا خبره کوله که مونږ درې څلور میاشتې کېږي معاش نه دی اخیستی. ضرور خو بیا دا وه چې دوی کلینیکونه بند کړي وو، ولې بیا کلینیکونو کې ناست بیا دوی سره موږ د نشتې نه ناسته وکړله ډاکټرانو سره. دوی ته موږ ورته وویل که چېرې تاسې دغه کار نه کوئ او همدا چغې وښي چې موږ ته معاشات وخت باندې نه راکول کېږي، مریضان به څه کا، عوام به څه کا، غریب خلک به څه کا، ښار ته دوی د تګ راتګ پیسې نه لري، د ښار د تګ راتګ کې هلته اتار ځان دپاره نیسي، هلته بډې مصارف هم راځي. خو د بیا دا د ټولنې خلک ډېر غریب هم دي، اوس وختو کې دا غربت هم ډېر اوج ته رسېدلی دی. بیا دوی موږ یې ته قانع کړل که چېرته تاسې د خپل مسلک ته ژوند پاتې شئ، یو څه خپل ځان نه راتېر شئ او ټولنې ته کار وکړئ، یو میاشت دوه میاشتې ستاسې معاش نور هم ځنډېږي، خو ولې دلته خلک اوس تنګ راغلي دي، مریضي ډېره زیاته ده. هماغه وو ډاکټرانو موږ سره ومنله، او د مجتمع د دفتر غړو کوروادان چې ډاکټرانو موږ سره په ګډه مانه قانع کړل، هماغه نه ډېر مننه کوو. بیا هم تاسو ته راځو زلان صاحب، غواړم تاسو سره د بټیکوټ د ولسوالۍ د پوهنې د وضعیت په اړه بحث ولرو چې بټیکوټ د پوهنې وضعیت کوم طرف ته روان دی، هغه نظر چې تاسو کوي په دغه برخه کې کوم پرمختګونه رامنځته شوي دي. بسم الله الرحمن الرحیم. دا هر څه د وړاندې د شرق راډیو تلویزیون درنو لیدونکو او اورېدونکو، همدارنګه تخنیکي همکارانو، د بحث درنو میلمنو او ګډونوالو ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د سلام بزه د پښتنې په ځواب کې باید ویم چې الحمدلله، لکه څنګه چې استاد په پیل کې ویل چې د 2000 کال را دې خوا تر 2019 کال پورې کوم تغییرات راغلي دي د افغانستان په معارف کې، تر اوسه یې ساری په تیر تاریخ کې نه دی لیدل شوی او نه لیدل کېږي. معارف دې کې شک نشته چې زموږ ولسوالي تقریبا 14 کاله د اور په لمبو کې سوځېده. هغه امکانات او هغه سهولتونه چې زموږ همجوارو یا همسایه ولسوالیو درلودل موږ نه درلودل، او یا مو په کم اندازه درلودل، یا رسیدګي نه کېده. خو د معارف ستونزې ډېر زیاتې وي، خو ستونزې که هغه درجه بندي کو، یوازې یو څه هغه ستونزې وي چې په سیمه کې حل کېدې وي، حل کېدلې، د حل لارې هلته پیدا کېدلی شوې، څه داسې ستونزې وي چې باید مدیریت سره شریکې شوی وي. غواړم لږ وضاحت ورکړي، هغه مسایل چې په سیمه کې حل کېدل کوم مسایل او کوم هغه مسایل چې لا هم مدیریت یا ریاست اړتیا لري چې هغه حل شي هلته؟ هغه مسایل چې په مکتب کې یا په ښوونځي کې حل کېده او رسیدګي ورته کېدلی شوه، او د امنیت د وجې هلته هغې وخت کې نه شو کېدی، اوس کېدی شي مثلا د ښوونکي ناوخته راتګ، دا د لیسې د مدیر په صلاحیت کې و چې استاد پوهږي کینی توصیه د اختار دی ان تر قصفي میاشته پورې استاد پر کېدلی شي چې مجازات شي او تعدیباتو سره مخ شي. د تدریسي چارو ځنډ او خنډ، او همدارنګه د تدریسي هغه زمراتو غلطه زمره بندي وه، مختلف داسې ډېر زمرې وي چې هغه په معارف کې نه وي، لکه فرهنګ مضمون چې ښکاره مثال و په تېرو دورو کې زموږ فرهنګ مضمون نه دی لوستی، په وروسته کال یو څه کال مو ولوسته. دوه مسایل چې استاد یادونه ورته وکړه، هغه البته د ودانیو کمښت مسله وه، بل د کتابونو او د استادانو کمښت مسله وه. دغه مسله مجموع کې د بټیکوټ په ولسوالۍ کې څومره جدي ده او څه شوي په دې برخه کې؟ د بټیکوټ په ولسوالۍ کې دغه موضوع ډیره جدي او ستونزمنه خبره، ځکه ده چې بټیکوټ 609 پرسونل لري او 840 باب تعلیمي واحدونه لري چې په هغه کې 12 لیسې، 6 متوسطې، 23 ابتدایګانې، همدارنګه مسلکي برنامه کې زراعت لیسه ده، دینی برنامه کې د بټیکوټ مسلکي د دینی مدرسه ده، همدارنګه د خصوصي زده کړو کې دوه خصوصي ښوونځي لرو. خو د هغه شعباتو په تعداد باندې، د ښوونځیو او د زده کوونکو په تعداد باندې چې ګورو، استادان ډېر زیات کم دي، چې دا تقریبا ډېر زیات کمښت دی. او ورسره دې سره موږ بیا چې دی کوزحمه ښوونکي 40 تن لرو، اجر بالمقطع 19 ښوونکي لرو، چې غټه ستونزه مو همدا وه. تېره ورځ رئیس صاحب راغلی و زموږ ولسوالۍ ته مدیریت ته، غټه ستونزه زموږ او د ټولو خلکو دا وه چې اجیر بالمقطع او ناس ښوونکي چې دي 6 میاشتې کې تر اوسه یې معاش نه دی اخیستی. همدارنګه کوزحمه استادانو هر ځل معاش دی 2 میاشتې، 3 میاشتې، الی 4 میاشتې ځنډېږي.
مشکلات لکه مخکې چې مو هغه مشکلات رئیس صاحب البته جواب سو تاسو په دې برخه کې رئیس صاحب جواب خو په هغه وخت کې موږ ته کنه بخشو یعنی څه ویلي رئیس صاحب چې د اجیر بالمقطع خون کومار چې دی هغه دغه نه موږ ته راکول کېږي وزارت نه کله چې هغه راکړي د هغه سره سم بیا نه موږ ځنډو او نه ځنډېږي بل پاتې شو د دغه معاش شو د زحمه استادانو معاش شو چې هغه په کټګوریو کې دی د ولایت په تخصیص کې په کټګوریو کې دی د معرف چې اول چې دی همدغه رسمي ښوونکي استادان دي بیا وروسته چې دي دغه تدریسی زحمت او دغه نه وروسته چې دي نو هغه کټګوری نه چې دغه شي کله چې تفکیک وشي چې د دې میاشتې دومره دغه پاتې شوه هغه نه وروسته بیا ورکوو موږ زلان سمنړی منډ کو راځو تالار ته تالار ګډونوالم کولی شي خپلې تبصرې او خپل نظرونه او پوښتنې شریکې بسم الله الرحمن الرحیم د درنو استاذو د ګډونوالو په اجازه باندې استاد په خبرو کې راته یوه خبره ډېره عجیبه ښکاره شوه هغه دا چې درته ورور وویل چې لاندې روغتیا لپاره ټارګېټ ورکړل شوی دی چې تاسې باید دیش حوالی کنه پا میش که ولادت برخه که تفسر شی بیا لحق و زحمی پا خورون که پا حقی استاز بیا چه من مهم سر با تسیوات دکلی سر ناسیوی او بی زواب داو چه بس با کولا دو بلسمش را کار دی او دا حق و زحمی چه خورون که گوارانا دی شاید این شاکی بودی جینه بیا مسی دیو بیا غالبا دا هم تر یو حدا ښه اقدام غویږي خو د ده لپاره چې په دغې د حق زحمې ښوونکو په جذب کې دلته ښه اقدام نه ده شوی هغه څوک چې ډېر مستحقین دي هغه نه دي راغلي یو وخت لوی ویله چې کله ازموینه اخیستلی وه دی په ډېر شفافیت کې یو د خلکو عالمي امتحان دی بیا چې موږ ولیدل هلته ډېر دغه داسې نتیجې ښه نه وه زه د پټي پورټو پوهنې مدیریت شخصیت غندنه نه کوم خو یو څو ځوانان ورته راغلي دي نظارت غړو په صفت باندې زه وایم چې هغه که نظارت غړی شي یو وخت به نظارت وکړي هغه یو استاد چې د ده د عمر قدر ته تدریس کړی دی یا اداره کړې ده او دغه ځوان ماته د هغوی هغه توانۍ چې ولیدل هغه دونه نه وا نو غواړم چې نور مخکې لاړ شي مننه کوم بل څوک پښتون لري مهرباني وکړه ما سوال د مرسم مدارې چې تاسو په خیوي او دا په ټکو په سوال کې د فساد مخې ته د نړۍ په سره اینده کې کوم پروګرام شته چې دا نور ولې سره ته د خدمت ورسېږي او خلک دې خبر وړم استاد تفسیر پړه مکس ولري هغه څه چې منظور صاحب اشاره لرله چې دلته تقریبا هغه وژن ته زمینه برابرېږي ستاسې د مدني نهاد په توګه مدني فعال په توګه ستاسې معلومات څه دي په دې برخه کې تر کومه چې معاون صاحب منظور صاحب تفسیر ولرله زما په نظر زه سره دی چې د روغتیايي برخې متخصص نه کاشکې د روغتیايي برخې یو متخصص په دې تبصرې په اړه باندې خپل نظر شریک کړه او زه ډېر هیله من یم چې موږ د روان کنفرانس انشاءالله را روانه هفته کې به ولرو په هغې کې دغسې بحثونه مستقیما د مسؤلینو سره د متخصصینو سره شریک شي ډېر به ښهي زما برداشت دا دی چې دوی چې کله کلینیک د عملیاتو یا مثلا د مریضانو د کتو ټارګېټ ورکوي ممکن دوی د سیمې نفوس ته اول تر دغسې ورته پیښو ته په کتو باندې دغسې ټارګېټ ورکوي زما برداشت دا دی چې کیدای شي دا داسې نه چې دوی په یو هوایي پرېکړه کوي هوایي پرېکړه وکړه او یا مثلا هغه د ولسوالۍ کلینیک ته داسې ووایي چې که مریض روغ وي تاسې عملیات کوئ ممکن داسې نه وي یو مسله استاد مسلکي زاویې نه وګوري غواړم یو څه زم زیات کړم موږ دا مې روغتیا خبره مخکې وکړه اسه شاید اسه شپه مې روغتیا روغتون کې څوک مریض د عملیات لپاره وړي هغه وخت اخلي هفتې هفتې او نوې وخت اخلي ان هغه ته چانس نه وي ډاکټران دوه مصروف دي بیا څنګه کېدل شي ډاکټران د وزګار پات شي غدي شملات مش کوي شکر انا مې سر ما څومره د ولسوالۍ د کلینیکونو معلومات کې هغه دا دي چې
په ولسوالۍ کلینیکونه ځینې وخت ځینې سهولتونه لري، خو دې خاطره چې خپل ځان زحمت نه کوي مریضان ریفر کوي، بیا یې مثلا کلسترونو ته ریفر کوي یا یې د مرکزي ولایتي روغتونونو ته ریفر کوي. نو زما برداشت دا ده چې کیدای شي دا په دې خاطر باندې اوسي چې په ځینې حالاتو کې دغه د ولسوالۍ په کچه باندې کلینیکونه چې یو لړ سهولتونه لري، نو په دې خاطر باندې ممکن دې نه ټارګیټ وغوښته شي. زما خپل برداشت دا دی. دویم پوښتنه چې د دغه ورته خدماتو د نورو ولسوالیو ته د غځېدو مسله وه، نو موږ هغه خپل پیشنهادونه او د پروګرامونو د مؤثریت په خاطر باندې چې موږ ولي د ګډونوال ناست دي، نو دا پروګرامونه خلکو ډېر خوښ کړي، ډېر مؤثر وو او د دې دوام د خلکو ولسونو یو جدي غوښتنه وه. نو په دې خاطر باندې موږ هم خپل پیشنهادونه خپل مرکزی دفتر ته او زمن د پروګرامونو تمالی تمویلونکي ادارو ته موږ دا پیشنهادونه ورکړي چې هم دغه پروګرامونه وغځول شي او هم یو له نورو ولسوالیو پکې شامل شي. تر اوسه موږ ته په دې برخه کې هم د خپلې ادارې لخوانه او هم د هغې ادارې لخوانه چې دغه پروګرامونه تمویلوي مالی امکانات برابروي، د هغوی نه په دې برخه کې موږ سره ژمنې شته. زه ډېر امیدوار یم چې انشاءالله دغه پروګرامونه به هم دوامداره وي، هم به نور د ننګرهار نورو ولسوالیو ته وغځول شي. بخښنه غواړم معلمي صاحب، تا د مخه خبره وکړله چې د عامې روغتیا کې دا حقیقت ده چې په میاشتو میاشتو خلک منتظر وي چې د عملیات وخت ورته ورسیږي. هغه او دغې عملیاتو تر منځ لږ واټن شته. هغه داسې مریضان دي لکه یو څوک چې د ګردو تکلیف لري او په احتمال د دې لري چې د نه دوه او پنځه ورځې وروسته کېدلی شي، یا په اصطلاح بواسط تکلیف لري دوه او پنځه یا داسې نور ته ورته لکه پوزه او سترګه چې هغې کې وخت تېرېدلی شي. عجل نه وي البته، عجل نه وي، بېډلي نه وي. دا خو مستقیما زمون خزینه طبقه ته راځي چې د ولادت په برخه کې باید دي شو. دا قانوني واز خزینه طبقه یې کړنه لپاره ده، کنه ټول عام قانون ده. نه دی دی واز ولادت کې د دې عملیات چې د میشته وي چې د ورور واغې واز د خزینه برخه وي چې ولادي نسای کړي، یعنی په ولادت کې باید دي شو عملیات وکړي. مرنه کو زلان صاحب تاسو راځو غوړم د منظور صاحب هغه تفسیر چې مخکې لرله وسم باسته کې شي. دا یو لویه مسله ده د ولسون لپاره شغي طبي خدمات لاسرسن لري، په څنګه هغوی دغه کلینیکونه یا روغتیایي مرکزونه تړل کیږي. مجموع کې ستاسې معلومات څه دي؟ ولې دغه کومه لایحه چې وضع شوې ده د ډاکترانو لپاره شمل کیږي، شاوخوا ډېر شمالتونه کوونکي هغوی ته معاش نه ورکول کیږي، ځنډیږي معاشي؟ ستاسې معلومات څه دي؟ د منظور صاحب د پوښتنې په ځواب کې به دا ووایم، خو د هغه نه مخکې یو خبره چې د همدغې پروژې یا د همدغې برنامې غټه فایده زما لپاره یا د ټولې ټولنې لپاره همدا وه چې د ډیرو دولتي ارګانونو سره زمونږ هغه ګپ او خالیګه د پروژې په واسطه را ختمه شوه، مونږ مخ په مخ کېناستو. د همدغې شکایت یا غوښتنې په دغه کې د ادا تخنیکي مرستیال ډاکټر شفیق په ځواب کې ده وویل چې نه، خلکو غلط فهمي شوې ده، سوی تفاهم شوی په دې برخه کې. موږ داسې نه دي ویلي چاته چې تاسو دیرش عملیات وکړئ د ورځې. دغه د صحتمندۍ پروژه چې ده، دا چې معاش ورکوي پر پرفارمنس معاش ورکوي، څوک چې کارکردګي وکړي. لکه دوه دانې ډاکټر صاحبان یو خویندې دي په یو کلینیک کې، یوه چې ده هغه د ورځې د په غونډه میاشت کې یو کیس هغه دخ کوي پیدا کوي، خو په ورته یا په بلې ولسوالۍ کې بله خور ده هغه چې ده شلو تر پنځه ویشت پورې کوي. هغه د معاش د امتیازاتو خبره وکړه چې باید دغې خور ته باید د همدغې کارکردګۍ په اساس باندې معاش ورکړل شي، او هغه ته د هغې په د همدغې خبره وه چې باید دغه شي په کې د پرفارمنس بیس باندې معاش ورکول شي. تعادل په نظر کې ونیسو، څومره خدمات کوي عموما امکانات برابر شي ورته. همدا ځواب د هغوی ده. بل د هغوی غوښتنه دا وه چې یوازې دم بې انصافي ده زموږ په حق کې چې یوازې له عوامو پوښتنه کیږي، د هغوی نظر اخیستل کیږي او بیا د شکایت په ډول که دا موږ سره شریک شي او موږ ځواب ورنه کړو، بیا کولی شي چې د میډیا له لارې دغه لارې شکایت وکړي او د دې پوښتنې ځواب هغوی داسې ورکړي. د مدني ټولنو د مجتمع د نیټورک دغه کوم اقدام چې کړی واقعا دا نیک اقدام دی، او د دوی څخه مو غوښتنه دغه ده چې تاسو کوم دغه ورکشاپونه عامه پوهوي په ولسوالۍ کې ترسره کړي، دا باید میاشت په میاشت یا روبه په روبه تعقیب شي. واقعا ښه پروګرامونه دي،
ولس د دولت نه ډیر لري پات شوی دی ولس تاغه د دولت مسولیتونه او صلاحیتونه د دغه پروګرام د لاري ورخودل شوی دی کداغه پروګرامونه زیات شي نو ان شاء الله تعالی ز په دې باور ما چې ولس د خپل صلاحیت او مسولیت څخه هم خبر شي او حکومت هم نو د دې هم غوښتنه دا ده چې دوی به دغه پروګرامونه میش په میش یا رو په رو باندې تعقیب کړي او نور ولسوالیو ته هم وغځي بسم الله الرحمن الرحیم لکه څنګه چې مخکې تاسو هغه د صحت پر بخش کې زم غواړم پر هغه اړه باندې چې یو څه لړ نظر وکړم حلیبی صاحب دا خبر وکړه چې تقریبا داسې زمونږ ډېر شمېر هېوادوال دي چې هغوی د عملیاتونو دپاره چې دی پکې پر میاشت او څو میاشتو انتظار کوي واقعیت دی چې ما خپله هم چې دی پکې دا یو مریض د اپریشن چې تقریبا درې میاشتې او شل ورځې دا پوزې د اپریشن دپاره چې دی مخکې وخت ورکړی او دا خو روسی کې چې کله نوی رئیس صاحب هغه وخت سره چې دی دورانی صاحب دې مسلې ته چې دی پکې راغې نو هغې سره مونږ دا مسله چې دی شریکه کړه تقریبا ما دوه درې ځلې لرې کړه چې بیا په روسیه کې دا اعلان وکړو د رسنیو دفتر د لارې انتظار وکړو چې د انټي بخش کې به چې دی پکې نور چې مریض پیدا کړي دستي به اپریشن کېږي بیخي به پکې دې اړه باندې چې دی دویمه مسله دا ده چې هغه د ولادت په اړه باندې چې دا خو په ټولو ولسوالیو کې یا په ټولو کلینیکونو کې چې دی دا سهولت هم شته دا په کار دی چې دی پکې هغه د شپې ستریزه او پنځوس بستریز لکه غني خیل او دا یو نیم چې دی پکې رکېږي ځکه په ټولو ولسوالیو کې دا نشته همدا مرکز پورې اړه لري د کې به وي په دې اړه باندې هم چې دی هغه وویل چې زه خپله دا مسله چې دی پکې تعقیبوم ځکه که دا موسسې د خوان اقدار چې مونږ دپاره پکې مهمه خبره دا ده چې د هېوادوالو صحت مهم دی چې تقریبا هغه وخت تره مونږ یو وارې چې په هغې وخت کې فضل ربی د هغې پر نمایندګۍ باندې چې دی پکې مونږ سره دا خبره هم وکړله چې مونږ به دا مسله وکړو بیا مو د رئیس صاحب سره مسله شریک کړه خو متاسفانه چې هغه د ننګرهار حالات چې دی دا د مرکزي حکومت کې بیا له مسله ده چې که په بل ولایت کې څوک رئیس ونه مني یا قومندان ونه مني بیا پر ننګرهار باندې چې دی پکې را مسله ډېر نه پاتې کېږي دا مسله مو چې دی شریک کړي خو اصلي مسله پکې چې دی همدا ده چې د صحت پر بخش کې زمونږ دوستان چې دی پکې یا ملګري کو هغه اساسي نقطې سره که په دې اړه باندې چې دی کښېني چې هغه د ادام موسسې مسؤولین دي او پر دویمه دا کې چې دی پکې د صحت عامې روغتیا چې دی رئیسان دي نو پر دې اړه باندې مونږ انشاءالله د دوی پر همکارۍ باندې یعنې مشتمې په همکارۍ باندې مو خبرې کړې وې هغوی رئیس صاحب سره مو هغې راسره وعدې کړې وې چې یو هغه بخش لاسته راوړنه بولم چې هغوی ویل چې د انټي بخش کې به چې دی نور هره ورځ اپریشنونه کېږي خو په دې بل اړه باندې چې دی پکې مونږ همدا خبره په ورځ باندې چې دی هم دا یو بي صاحب خبره مونږ وکړله هغې ویل چې زه په دې اړه باندې ډېر جدي یم خو په درېمه ورځ باندې زمونږ د کانفرانس چې دی هغه تبدیل شو نو انشاءالله بیا به هم چې دی پکې په دې اړه باندې مونږ لکه مخکې چې وویلې معاون صاحب وویلې چې د مدني ټولنو د مشتمې څخه ما مخکې هم دا غوښتنه کړې اوس هم کړې چې دغه مسله باید داسې پروسوي شي پروژوي نه شي چې باید مونږ تل مدام چې دی د اداراتو څخه لیدنه وکړو نړۍ مننه کوو تاسو یو صاحب تاسو راځو مجموع کې صحت په اړه یو څه بحثونه وشول توقع دا ده استاذ ته اشاره وشي تقریبا دغه پروسه یا دغه زمینه برابره کړي چې مستقیم دغه چارواکو سره مسؤول سره بیا کښېني او عملا د صحت برخه کې پوښتنې وشي غواړم د معرفت برخه کې یو اساسي مسله چې استاذ د ستونزې په شکل یاده کړه هغه د ښوونکو د ښارګوټي مسله وه چې په اکثرو ولسوالیو کې دغه مسله همدغسې مشکل په توګه پاتې ده په یو شمېر ولسوالیو کې توضیح شوې ده تقریبا غصب پکې شوې ده هغه خارګوټې هغه نمره مستحق ته نه ده رسېدلې په یو شمېر ولسوالیو کې لا هم هغه ننګونې شته او دولت اماده نه ده چې خلکو ته استادان د خارګوټې ورکړي ستاسې معلومات څه دي په دې برخه کې دا حقیقت دی د ښوونکو د خارګوټو په اړه باندې ډېرې لویې ستونزې دي د رئیس جمهور یو خاص فرمان دی او د رئیس جمهور غوښتنه ده چې ټولو معلمینو ته باید په افغانستان کې د یو سرپناه ځای ورکړل شي او دا په قانون کې پاس شوې مسله ده دا د ځان قسم نه دي او دغه خارګوټي چې په ننګرهار کې مونږ څه کمې خبرې کوو دا رښتیا هم د وزیرانو شورا په مصوبه کې پاس شوي دي د هغې اوس به فکر کوو چې والله د بېسود یادوي د بېسودو د خارګوټي تاسو معلومات غواړم چې هغه پروسه چې دا هغه مکمل تیار شوې ده د وزیرانو شورا نه د ریاست جمهوری نه د وزارت عدلیه نه د اراضۍ نه د شهرسازۍ وزارت نه مکمل خلاصه شوې ټول اسناد مکمل په لاس لرو او نقشه یې خلاصه ده نقشه یې شته دی اسناد یې شته ولې اوس چې د شهرسازۍ وزارت ته مسله را رسېدلې ده مخکې به ډېرې غوړې وعدې مونږ ته راکولې د شهرسازۍ وزارت کې د معلمینو د شارکونو رئیس به ډېرې ښې وعدې مونږ ته راکولې باور کړه مونږ فکر کوو چې دا خو زمونږ سم ورور دی مونږ سره منډه وهي کار کوي نو هلته چې اوس مسله را رسېدلې ده پروژه کې وعده کړې وه چې مونږ انجینران را لیږو چې ستاسو د شارګوټي خطونه واچوي
او تاسو ته توضیح وشي روژه کې چې منتظر شو بیا وی چې روژه کې خډیره ګرمي ده موږ هم فکر وکړو چې ننګرهار ګرم دی رښتیا هم داخله کابل کې اوسېږي او روژه کې توانایي نه لري اوس اختر نه وروسته چې په تمه یو روزانه زموږ هغه د شورا رئیس مشر زی هلته هغوی سره خبرې کوي او نن او سبا ورځ وعده ورکوي موږ ولا نور اوس نه پوهېږو نور زموږ دا پیغام چې دی هم والي صاحب بیا هم واوري د ټلویزیون نه هم بیا وزیر صاحب واوري شارسازۍ وزیر بیا هم واوري هم رئیس جمهور باید واوري دغه معلمین ډېر عاجزه او غریبه طبقه ده تاسو خو مخکې موږ ته ویل چې قانون خدسایي د قانون موږ ومنلو قانوني مراحل هم طی کړه هغه ولسوالیو کې چې قانوني مراحل تیر شوي نه دي او تاسو ووایئ تاسو حق بجانب دی دولت حکومت حق بجانب دی چې مراحل نه دي تیر شوي ولې دلته چې مراحل تیر شوي هر څه خلاص شوي شارسازۍ وزارت مسؤلیت لري چې اوس راشي معلمینو ته نمره خرګوټې توضیح کړي نمره ځمکه ورکړي موږ دا شکایت دی دا شکایت کوو رئیس جمهور ته هم شکایت کوو وزیر شارسازۍ ته هم کوو که چیرې دغه شکایت وانه وري او په دې عمل ونه کړي نو کېدای شي معلمین لارینونه وکړي مکاتب بند کړي خدای مقدس یو عمل ترسره شي چې هغه د دولت هم په ذهن وي د معلم هم په ذهن وي خو زموږ غږ باید واوري دولت حکومت باید واوري والي صاحب واوري او د خارګوټې توضیح کړي په نورو ولسوالیو کې هم دا ستونزې دي اوس د کامې ولسوالۍ ستونزې یو څه حل شوې وه خو بېرته بیا هغوی ته ستونزې پیدا شوې نه پوهېږم چې اول ولې حل شوه اوس ولې ستونزې ورته پیدا کېږي ستونزه په حکومت کې ده او حکومت کې چېرته ده هغه ارګانونه چې دا خارګوټي توضیح کوي د هغوی کې ستونزه ده خلاص تاسو راځو غواړم د څښاک د اوبو مثلاً یو جدي مسله ده او حیاتي مسله ده چې کله اوبه نه وي ژوند دوام نه کوي که د کامې راوخلی یو مجموع کې د څښاک د اوبو مسله یاده کړو تر کومه حده پورې مسایل حل شوي دي او کومې لارې چارې دي چې لا دغه مسله حل کولی شي ښه پوښتنه ده باید ځواب شي زه به د کامې د ولسوالۍ د اوسېدونکي په حیث صرف خپلې ولسوالۍ نه لږه لیدنه وکړم هغه دا چې مونږ په ځینو کلیو کې دا د سا سره مشکل لرو چې هلته د اوبو ساګانې نشته دی مشکلاتو سره مخ یو هغې علت دا و دلته خو هر څه کېږي د یو چا لاس ته چې څه ورځي څومره چې د یو چا په لاس کې زور شته دی نو هغه هومره په غریب باندې بېرته ظلم کړی دی مثلا موسسات راتلل ولسوالۍ ته و په ولسوالۍ کې به د انکشافي دهات یو مسول ټاکل شوی مدیر به و هغې به خپلو خپلوانو ته دا سا به دغه ځای کې وویشتل شي چې یو کلی وي د کلي په منځ کې به دا سا وویستل شي یا جومات ته نږدې یا د مکتب په مخ کې وستل شي خو ولې دغه مدیر به بیا د خپلو خلکو سره بیا څه هماهنګۍ ته رسېده او دغه سا به یو څه وخت لپاره به یو میاشت لپاره به دا د کور یو بغل دیوال چپه کېده او هلته به بیا پم ایستل کېده بیا کله به چې دغه موسساتو والا لاړل خپلو ځایونو ته به لاړل بېرته به بیا دا دیوال راتاو شو سا بیا په کور کې ساره کړله دغه مشکلات و خو بیا د کامې ولسونو دغه مشکل ډېر جدي وباله او په دې کله پرېکړه وکړله انکشاف بدهات کم مدیر شو موږ دغه په زد باندې را پاسېدلو مونږ یو ناسته وکړله بیا مونږ ښار ته راغلو والي سره مونږ دا خبره شریکه کړله دغه مشکل بیا حل شو اوس دغه سا د کیندلو مسله په کامه کې بیخي حل ده او هغه ځایان چې چېرته چې ستونزه وه او چېرته چې مشکلات و مثلا مونږ په کامه کې یو ډاک لرو چې هلته د معلمانو لپاره پکې خارګوټې جوړېده نمرې ورکول کېدلې بیا دغه خارګوټې دغه ډاک چې کوم دا د زورواکو لخوا نه خر شوی وو په نورو ځایي خلکو باندې خر شوی وو همدغه مشکل پیدا شو چې معلمانو ته په تمامه معنا باندې نمرې ورنکړل شولې خارګوټې هم سینمې پاتې شو دغه ځای کې فقط د سا کیندلو مسله وه چې دولت ځکه دلته سا کیندل نه پرېښودل چې دغه ځمکه باندې لانجه پاتې وه او دا لانجه تر اوسه پورې پاتې ده نور دغه مسله بې خیال شو تاسو غواړم بحث راټول کړو مجموع کې تاسو د ولسوالۍ د استازو یا مجموع کې د نیټورک ګډونوال نظر مو اوریدو تالار د ګډونوال نظر مو اوریدو تاسو په مدني برخې ګڼ فعالیتونه کړي څنګه کېدلی شي موږ په ټوله معنا هغه مسله چې ولسونه ورسره عملا په یو شمېر جنجالونو کې اخته دي حل لارې ورته پیدا کړو چې هغه معقولې وي څوک متضرر شي د دولت نظام حمایه شي تر څنګ د ولس مشکلات هم حل شي اوس ډیره مننه زه یوازې یو یادونه کوم تاسو پوښتنې ته راشم د سکلو اوبو د انسان د ژوند لپاره لومړی درجه ډیر مهم چې هغه تازه هوا یا اکسیجن ده چې انسان هر لحظه تنفس کوي او ډیر زیات ضرورت لري ځکه پرته د اکسیجن نه ممکن یو انسان د یوې دقیقې نه زیات ژوند ونه کړي متاسفانه چې په دې برخه کې هم موږ ډېرې ستونزې لرو خاصتاً په لویو ښارونو کې زموږ هوا پاکه نه ده چې تنفس کوي د اوبو مسله دویمه درجه مهمه ده ځکه د خوړو نه هم انسان اوبو ته ډېر ضرورت لري په افغانستان کې عموماً او په ننګرهار کې
په ځانګړې توګه د څکلو اوبه چې دي دا تر زیاتې اندازې پاکې نه دي. اوس هغه اوبه چې موږ یې پاکې ګڼو او څاګانې خلکو ایستلې دي فکر کوي چې دا پاکې اوبه دي، دا هم پاکې اوبه نه دي. په دې معنا چې دغه اوبه لابراتوار نه دي تېرې شوي چې دې کې کم غیر ضروري مواد دي انسان دپاره، ځینې هغه شیان چې په سترګو نه لیدل کېږي او انسان معدې ته زی او پیدا کوي، هغه یعنې تر اوسه پورې د پاک د دغه د څکلو اوبه چې موږ یې پاکې ګڼو د دې لابراتواري ټیسټونه نه دي شوي چې آیا دا رښتیا هم د څکلو وړ دي که نه. نو دا یوه جدي ستونزه ده ټول افغانستان کې او په ننګرهار کې هم. تر کومه حده چې ستاسو د پوښتنې په اړه ده چې څنګه کېدای شي چې خدمات بهتر شي او خلک د دغه ستونزو نه چې ورسره لاس و ګرېوان دي، خاصتاً د روغتیا او د معارف په برخه کې، دا څنګه کېدای شي اساسي حل لار څه ده؟ په دې کې شک نشته چې لنډمهاله پروژې، لنډمهاله پروسې او لنډمهاله حکومتي نظارتونه کولی شي چې یو لنډ وخت لپاره یو څه بهتري راولي. خو زه خپله هم په دې نظر یم چې د اوږدې مودې د خلکو د ستونزو د بنسټیز حل لپاره دا کفایت نه کوي. زما په نظر تر ټولو مهمه دا ده چې موږ په حکومت کې په لوړه کچه باندې چارواکي چې لرو، کله چې کابینه جوړیږي، ولسمشر ټاکل کیږي، پارلمان ټاکل کیږي، په دې کې ولسونه ډیره جدي توجه او پاملرنه وکړه او دې لپاره چې ولسونه خپل حقونه وپیژني او خپل رایه سمه استعمال کړي او خپل حق وغواړي، دې لپاره د ولسونو د پوهاوي کچه لوړول ضرور دي. زما په نظر د ولس د پوهاوي کچه موږ دوه طریقو باندې ډېره لنډه لوړولی شو. یو عامه پروګرامونه دي، عامه پروګرامونه دي چې هغې کې تلویزیون او میډیا هم رول لري. بل د خلکو د سواد یا د زده کړې د کچې عامول دي او لوړول دي، دا ډېر مهم دي چې خلک خپل حقونه وپیژني او خپل صلاحیتونه وپیژني او د خپلو حقونو صلاحیتونو د سم استعمال په نتیجه کې یو ښه حکومت رامنځته کړه. ښه حکومت چې کله موږ تعریف کوو نو موږ ښه کابینه، ښه پارلمان، ښه قضایه قوه او ښه ولسمشر ته ضرورت لرو او هغه د خلکو په رایه باندې رامنځته کیږي. زما په نظر که موږ یو ښه ولسمشر چې هغه ولس ته خلکو ته متحدي ژمنې هغه ولرو، طبعا یو ښه کابینه لرلی شو. په کابینه کې باید موږ کله چې وزیر ټاکل کیږي باید وزیر زموږ اوله درجه کې د وطن ته ژمن شخصي، د دې په څنګ کې یو مسلکي شخص اوسي، د مسلک تر څنګ یو ښه کاري تجربه لرونکی شخص اوسي، نو د دې په څنګ کې د فساد نه یو پاک شخص اوسي. نو دغسې کابینه چې موږ ولرو، دغسې وزیر موږ ولرو، نو هغه باید طبعا خپل رئیسان هم دغسې اشخاص ټاکي. نو زما د دې په څنګ کې نظارت کوونکي او مقرنه قوه چې پارلمان دی په هغې کې موږ ښه وکیلان ولرو، متحد وکیلان ولرو، ژمن وکیلان ولرو، نو هغې په نتیجه کې موږ ښه کابینه لرلی شو. نو زما خپل تجربه او برداشت دا دی چې هغه ملتونه چې هغه ښه حکومتونه لري هغوی ښه خدمات لري او ولسونو ته ښه خدمات وړاندې کوي. نو په نهایت کې په دې نظر یو چې د خلکو د پوهاوي د کچې د لوړېدو په نتیجه کې یو باظرفیته حکومت ولرو، د باظرفیته حکومت په لرلو په نتیجه کې موږ خلکو ته ښه خدمات وړاندې کولی شو. ډېر زیاته مننه کوم تاسو خوشحال.